مولانا صاحب دعا. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب العالمين استعلاك لك شكر 14 اگست دا زمنگ دفار خواه بہترین روز دا منگ لفاکی دا شکر دا کل توفیق را کے رب العالمین زمنگ چی سمر مشرال و قربانے ور کری دی دا پاکستان دا کل ملک دے منگ لحاصل کری دی رب العالمین چی کم مشرال وفاشیو دی قبر دا جنت دا باغیچون و باغیچیو کردے درجات بولن کی چی کم خلق جندی دی خواه جند کی برکت واچے اولاد جندی دی جند کی برکت واچے خواه حاضرین ملگری چا خدمت کری دی رب العالمین دلم اجر و ثواب ورکی زمنگ دا کل ملک پاکستان خواه طول ملکونو باندې سربانا ولري او اکه مو خپل کوچو سره محبت وکړو چې خو یې سبا زمون دیوال په دیوال غوړي دی. رب کریم کلمې ویلې دا خدای حبیب باندې رحم کړو کې زمون حق سره باقاعده یو دی حدیدا یا الله هغه پاکستان د خوشاله په وجه حاضر شې ودی یا رب العالمین مونږ ټول او خدای ټول مسلمانان یا الله د نور غمونه اوسه دي خدای دا شته غمونه ختم کې او رب العالمین همیشه لپاره دې ټول مرګونو کو خادمان دي او کړه ټول ولګري خدای دې خوشاله ولا ورکي اور نغمون نے اللہ اسا دے پاکستان زندہ باد اللہ اکبر اللہ اکبر کار بجو ٹھک کار بخت بھائی صاحب جلدی چل